تحصیل روستم کې د انسداد منشیات عالمی روزو منزل شوه. دی لړ کې د روستم پولیسو لخوا په ټیمه آفس روستم کې د یوې دستوري تابعیه هم شوې وه چې پکې د رورل سرکل پولیس افسرانو بلدیاتي ممبرانو تاجر ورولې د میډیا نمائندګانو بشمول عام ولس په ګڼ شمېر کې ګډون کړی و. تقریب ته د تحصیل کونسل چیرمین مولانا مبارک احمد حقانی، مولانا حضرت بلال، اس پی رورل ډیویژن محمد نواب خان د منشیاتو مخنیوي په حق له تفصیلي ویناګانې وکړې. د تقریب وروستو د ټیم ای افس نا تر ختم نبوت چوک روستم پوری د منشیاتو خلاف د اگاهه واک هم وکړې شو. اس پی رورل ډیویژن محمد نواب خان اول چې نوې نسل آیس فیشن ګڼي، دا فیشن نه بلکې مرګ دی. ځوان کل دې د دې لعنتي نشې نه ډډه وکړي. دی زیاته کړه چې عوام دې د منشیاتو خلاف په دې مهم کې پولیس سره مرسته وکړي، ځکه چې د عوامي مرستې نه بغیر د منشیاتو خلاف مهم کې کامیابي ترلاسه کول ممکن نه دي. د کیمرا ټیم سره عمر خاکسار، روستم نیوز، مردان.